بسم الله الرحمن الرحیم ګران مینوال اوریدونکو زه پرې کمنټ کې زیات تر ګورم چې په ما پسې دا لیکلي چې دا پرمان کسکر دی نو پرمان کسکر کو خو چونکې اوه ماتم جماعت فیل دی یوه کړی د شیر او بله کړی د ټاپې پرمان کسکر چې دی هغه خو د پښتو لاس او پښې مات کړي دي پښتو د پښتو سره مونږ نون کوو د دې څه جوړ شو د پې نه پته او د دې خېنه خېګړه د تې نه توره د وو نه وفا او د نونه ننګو داره پښتونو دغه رمانه ده پښتون چې دی دا به مهمان نواز دا به میلمه دوزي نو د پښتو خو یو شی دی وایي دا امید مې د پښتون اشنا نه نه و دا امید مې د پښتون اشنا نه نه و چې میلمه یې د حجرې ته لی نهر و او چونکې د فرمان کسکر چې کومه شاعري ده نو هغه خو هسې ما ته سې ښکاري لکه مزاحیه له ټپې چونکې ما ته ښکاري د فرمان کسکر چونکې هغه د ما په دغه کې خونوخو نه څه مطلب و مطلب دارې تاسو داسې دا شروع کړئ چې فرمان کسکر خو ما ته بالکل د پښتو په اداره کې اروسو بیرکو لکه نیل سره ښکاري ولې چې د هغه اوم جومات فیل دی او هغه یوه کړی د ټپي او بله کړی دغه د میرخان دمې چې د هغه خوا ته ځي او هغه لکه تپوس کوي خو په هغه کې به د هغوی لکه څه کمی نو تاسو لهذا زمونږ دا دغه واورئ چې مونږ په پښتو ژبه کې مونږ ما شروع کړو زمونږ زیات تر ملګري سطر 18 کسان هغه ټول د بیسکینې راغلي او په خپله مینه باندې پښتو ډپارټمنټ ته راغلي پښتو چې دا د حیا د ښېګړې تورې وفا نوم دی پښتو چې دا نو دا د جذبې او د حیا نوم دی نو لهذا زما ټول مینهوال ته خاص دی چې څونه لکه سبق وایي چې هغوی کم از کم په پښتو ژبه کې ما شروع کړي که نور څه نه نو په پښتو ژبه کې دغه ډېر زر ته زره میلاویږي او بل داره چې پښتو د ریاست او سیاست ژبه ده اورېدونکو دا ته بوایه چې پښتو څنګه د ریاست او د سیاست ژبه ده د افغانستان ورسېدنو د هغوی د ریاست او د سیاست ژبه نه ده پښتو چې ده د پښتو ژبې پلار چې دی دا خوشحال خان خټک دی او د غزل بابا چې دی نو دا دغه ته دا ویل کېږي چې هغه د غزل بابا د حمزه بابا ته د غزل بابا ویل کېږي چې هغه یو نیم در غزل لیکلی دي او د هغه غزل په خپله دغه ویل چې خپل غزل د چا نه واورم چې خپل غزل د چا نه واورم چې چا هسې وینا کړې ده دونه خو د هغه غزل هغه ته خپل شمېر دی معلوم چې خپل غزل د چا نه واورم چې چا هسې وینا کړې ده نو دا په اخره کې د خپل دغه په دې شعر باندې تا دغه کومه چې ځواني چې لاړه شي نو څه پاتې شي ځواني چې لاړه شي نو څه پاتې شي ګلونه خاورې شي واښه پاتې شي دا شعر د بار بار وایم خو ځواني چې ده نو دا په بېرته لکه نه راځي مشران صاحبان وایي که نه وایي د ځواني یو مونځ و د بوډاوالي بهستر مونځونه وسلام.